بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله ول ټاپک خبر کوو. د ټاپک نو زموږ سره د مایکروسکوپي. مایکروسکوپي ساده ډیفینیشن دی د یوز اف مایکروسکوپ. زموږ چې کوم مایکروسکوپي دغه مایکروسکوپ استعمال ته موږ مایکروسکوپي وایو. لکه سپوز زموږ سره فرض کړه دا مایکروسکوپ دی، مایکروسکوپ زه استعمالوم په دې باندې زه شي سټډي کوم، خولیا پې ګورم، وایرس پې ګورم یا مطلب بکټیریا پې ګورم. دا کوم پروسس چې زه کوم مایکروسکوپ استعمالوم دې پروسس ته یا دې عمل ته موږ مایکروسکوپي وایو. خامخا مایکروسکوپ وپېژنده، خو اوس دا مایکروسکوپ اصل کې څه شی دی؟ مایکروسکوپ ته لږ وګورئ. مایکروسکوپ اصل کې زموږ سره یو داسې انسټرومنټ دی، یو داسې اله ده چې په دې باندې به موږ هر هغه شی لیدلی شو چې هغه څیز موږ ته هسې په سترګه په نظر نه راځي. لکه مثلا په دې په ټیبل باندې یا په دې کرسۍ یا په دې کتابونو باندې اوس مطلب ټیک ټاک مایکرو ارګانیزم به دلته موجود وي، خو دا ماته په دې اساس سترګې په نظر نه راځي. که فرض کړه زه وغواړم چې دا په کتاب یا په دې ټیبل کرسۍ باندې چې کوم دلته مایکرو ارګانیزم وغیره څه شی پراته دي، دغه د لیدو لپاره به زه ټیک ټاک مایکروسکوپ استعمالوم. د مایکروسکوپ اسان ډیفینیشن دی هر هغه اله، هر هغه انسټرومنټ چې هغه باندې موږ هر هغه شی لیدلی شو چې هغه موږ ته په نیکډ آی یا مطلب په اسې سترګه په نظر نه راځي. اوس اوس یو خبر دا واورئ چې اولنی مایکروسکوپ زموږ سره په 1595 کې زموږ سره زیچرس جینسن یو ساینټیسټ و، دا اولنی مایکروسکوپ په 1595 کې جوړ کړی و. اوس د مایکروسکوپ سره دلته ریلیټډ زموږ سره دوه ټرمز دي، یو دی میګنیفیکیشن، یو دی ریزولوشن. په دې وزن پوهه کوم. میګنیفیکیشن خو سیده ساده اسانه خبره ده، اسان ډیفینیشن دی. لکه د مایکروسکوپ داسې صلاحیت، د مایکروسکوپ داسې قوت یا داسې پاور چې هغه به تا ته یو ابجیکټ یا یو څیز هغه به تا ته څو ګونه غټوي. لکه ګوره مایکروسکوپ خو جوړ هم دې لپاره دی چې داسې شی نه یا موږ ته نه ښکاري هسې سترګه باندې. موږ ته مایکروسکوپ هغه شو کوي که نه، نو دې مطلب دا دی کوم شی چې موږ په مایکروسکوپ وینو دا انتهایي ډېر زیات وړوکی دی، او تا ته چې بیا هغې ته تصویر ویني یا مطلب په مایکروسکوپ ته ګوري او تا ته ټیک ټاک غټ ښکاري. فرض کړه لکه دا زموږ سره یو څیز دی، ټیک ده، دا که هر څه دی د دې مطلب خپل سایز اوریجنل سایز دا دی. فرض کړه دې ته زه په مایکروسکوپ باندې ګورم، دا ماته دومره غټ کړي، څو ګونه به ما دا غټ کړي. مایکروسکوپ داسې صلاحیت چې د یو څیز اصل سایز نه هغه موږ ته څو ګونه غټ کړي، تصویر غټ کړي، دې ته موږ میګنیفیکیشن وایو. او دا یاد ساتئ میګنیفیکیشن موږ همیشه په ایکس باندې شو کوم. لکه فرض کړه دا څیز دی، دا څیز موږ ته مطلب 100 ګونه غټ کوم. دا لکه فرض کړه ګز دی، نو دا څیز موږ ته 100 ګز غټ کوم مثلا. دا فرض کړه دا 100 ګونه موږ ته غټ کړو، دا به موږ لیکو 100x. یا فرض کړه دا څیز یو ګز دی او دا موږ ته 1000 ګونه غټ کړو، دا به موږ لیکو 1000x. دا x به موږ لیکو. دلته x موږ سره ټایم شو کوي. ټایم مطلب وخت نه بلکې ګونه، 100 ګونه، 1000 ګونه، 1 لک ګونه. ښه، د دې نه بعد بیا زموږ سره دی ریزولوشن. ریزولوشن زه تاسو ته په ساده پښتو کې لکه بالفرض کړه ستاسو اوس یو موبایل دی او په هغه موبایل باندې ته مطلب پکچر واخیست، تصویر دې په واخیسته، بیا ته لاړې ګیلري ته، ګیلري کې هغه تصویر راوړه، نو هغه تصویر بیا فرض کړه تاسې که ورو زوم کې غټې، نو که دا تصویر مطلب ورو خړېده او تصویر خرابېدو ورو، د دې مطلب دا دی چې ستاسو دا کوم موبایل په کې چې کومه کیمرا د دې ریزولوشن پاور دومره ښه نه دی، بیکاره دی. خو اگر دې په مقابله کې چېرته ته اوس بل داسې موبایل چې د هغې کیمره ډېره زیاته زبردست کیمره وي او په هغې ته کوم تصویر واخلي او بیا ګیلري ته لاړ شي، هغه تصویر بیا ته غټې او هغه بلر کېږي نه، مطلب خړېږي نه، خرابېږي نه، او هغه شان دی څنګه چې مطلب ورکوټ احساس کې و چې ته یې کله زوم کې غټې نو هم هغه شان نه ځي. نو دې خبرې مطلب دا شو چې دا به د دې کیمرې چې کوم ریزولوشن پاور دی هغه ډېر زیات زبردست سټرانګ دی. نو ګوره د ریزولوشن پاور زموږ سره دوه کلوزلی سیپریټډ باډیز وایي یا دوه څیزونه وایي. لکه بالفرض کړه زموږ سره یو باډي تا ده او یوه باډي تا ده، پاسې سترګې موږ دا لیدلی شو چې د دې په منځ کې څومره فاصله ده، ټیک ده. اوس اوس یوه خبره دا واورئ چې زموږ د انسان د سترګو چې کوم ریزولوشن پاور دی هغه زموږ سره 0.1 ملي میټر. که فرض کړه یو ابجیکټ دا دی، یو ابجیکټ دا دی، د دې په منځ کې که فرض کړه دا فاصله 0.1 ملي میټر وه، نو دا ته لیدی شي یا د دې نه زیاته هم ته لیدی شي. خو که فرض کړه دا فاصله د 0.1 ملي میټر نه کمېده، لکه فرض کړه دا یو ابجیکټ دا دی او یو ابجیکټ دا دی، تر دې نه دا فاصله کمه شوه، دا به تا ته بیا یو غوندې کې څیز ښکاري، دا خو یو څیز دی. اگر چې هغه کې منځ کې به ګیپ وي، نو چې 0.1 ملي میټر نه کمېده دا بیا زموږ د سترګې کار نه دی، زموږ سترګې دا نشي مطلب لیدی. موږ ته به په دې سترګه باندې دا شی یو ښکاري، لکه یو به کنسیډر کېږي په سترګه باندې، کلیر. اگر چې هغه ګورې جدا جدا وي،
نو د مایکروسکوپ داسې صلاحیت داسې ایبیلیټي چې هغه به دوه کلوزلی سیپاریټډ باډیز وي او هغه منځ کې چې کوم ګیپ کومه فاصله ده هغه موږ ته مایکروسکوپ ښیي. د مایکروسکوپ ریزولوشن پاور که ښه نو د دې شیانو په منځ کې موږ ته هغه ګیپ معلوم کړي، او که فرض کړه بیکار نو موږ ته به دا ګیپ نشي معلومولی. دا خو شو زموږ سره د ریزولوشن په باره کې خبره. اوس به موږ د مایکروسکوپ وایو ټایپس. لکه مایکروسکوپ زموږ سره په څو قسمه باندې دی. نو مایکروسکوپ زموږ سره اصل کې دلته په دوه قسمه باندې دی، یو دی لایټ مایکروسکوپ، یو دی الکترون مایکروسکوپ. د دې لایټ مایکروسکوپ مطلب دا دی چې د دې د نوم نه پته لګي چې دې له به لایټ پکاري. لایټ مطلب رڼا، روشني و دې له پکاري. کلیر؟ نو دا رڼا بار عام رڼا د لورم کېدی شي، یا مطلب دې کمره کې که فرض کړه بانه رڼا راځي دغه رڼا، یا زموږ سره دا بلب دی یا توله څه بل څه رڼا، خو رڼا به لازمي. ها اوس دا لایټ مایکروسکوپ بیا زموږ سره مزید په دوه قسمه باندې. لایټ مایکروسکوپ دلته کې په کلاسیفیکیشن ما کړل دوه قسمه باندې دی، یو دی سیمپل لایټ مایکروسکوپ او بل زموږ سره دی کمپاوند لایټ مایکروسکوپ. سیمپل لایټ مایکروسکوپ څه مطلب دی؟ لکه فرض کړه دا زموږ سره تاسو به که چېرته ډاکټر له تللی هغو څه به داسې یو میګنیفاینګ غوندې ګلاس وي داسې دا به راواخلي، او مطلب خصوصا د سکین ډاکټر یا سترګو والا ډاکټر نو دا به ستا سکین داسې ګوري، مطلب ستا سکین به ورته داسې لږ غټوي. نو دا زموږ سره دی سیمپل لایټ مایکروسکوپ. کلیر؟ په دې کې داسې بجلي شته نه تفصیل شته، هېڅ ورته نشته، بس عامه رڼا کې دا کار کوي چې رڼا وه نو دا میګنیفاینګ ګلاس یا دا سیمپل لایټ مایکروسکوپ راواله او د سکین ته ونیسه، نو د سکین باندې چې کوم مختې دي یا د سکین پوستکی دا به تا ته راغټوي. نو دا شو زموږ سره سیمپل لایټ مایکروسکوپ. او د دې ډیفینیشن داسې شو چې په دې کې به یو لینز لګېدلی. لینز ټیک ده، اصل شی مایکروسکوپ کې لینز ځي او په دې کې به سینګل لینز وي. دا خبره اوس یاد ساتئ، دې کې به زموږ سره سینګل لینز لګېدلی. ټیک ده. د دې په مقابله کې بیا زموږ سره دلته کې دی کمپاوند لایټ مایکروسکوپ. د کمپاوند لایټ مایکروسکوپ مطلب دا دی چې دې کې به دا لینز د یو نه څه وایي. اوس به ته لږ وګورئ، لکه بالفرض کړه دا زموږ سره ټیوب لایک سټرکچر دی دا، نو په دې کې به یو لینز دلته وي، دې لینز ته موږ وایو اکولر لینز، او دې ته مطلب موږ آی پیس هم ویلی شو. آی پیس، د آی پیس مطلب دا دی چې دلته کومه لینز دی هغه به ستا سترګې ته نږدې، لکه فرض کړه زموږ سره دا دی که نو دا ځای کې باندې ستا سترګه لګي که نه، نو دا آی پیس شو، د خاص لینز لګېدل دی. ټیک ده. د دې نه بعد بیا دلته کې زموږ سره ښکته مختلف نور لینز وي، لکه فرض کړه یو لینز دا دی او بل لینز دا دی او بل لینز دا دی. نو دې لینز ته موږ وایو ابجیکټیو لینز. دې ته موږ د ابجیکټیو لینز ځکه وایو چې دلته چې کوم موږ ابجیکټ ږدو، کوم څه څیز ږدو، لکه فرض کړه دا زموږ هغه سټیج دی. ټیک ده. او په دې باندې موږ هغه سلایډ دلته ځان له ایښودی دی، او په سلایډ د پاسه هغه سپیسیمن دی چې څوک موږ ګورو، بکټیریا دی یا وایرس څه شی دی. نو دا ابجیکټیو لینز دې ابجیکټ ته نږدې دې ته ځکه موږ ابجیکټیو لینز وایو. لکه فرض کړه زموږ سره مایکروسکوپ عام شو. ټیک ده. او دا سټینډ شو، په دې باندې زموږ سره پروت دی. ها اوس د دې لایټ مایکروسکوپ مخ ته ویل چې دا په عامه رڼا کې کار کوي. نو دا کمپاوند لایټ مایکروسکوپ خو په عامه رڼا کې هم کار کولی شي، کوم چې زموږ سره د سکول په لیبارټریانو کې راسره عامه رڼا. ټیک ده چې رڼا دا به کار کوي، چې هغه کې پیسې چلی هغه کې دلته کې یو میرر شیشې شان شی لګېدلی. ټیک ده. په دې باندې د عامه چې کومه رڼا ده دا په دې باندې لګي، او دا موږ بیا مطلب د سټیج کې یو سوری هغې دلته موږ داسې مخامخ کړو. په سټیج د پاسه موږ بیا سلایډ ایښودی که نه، او سلایډ د پاسه زموږ سره نری شان شیشې په هغې د پاسه موږ خپل سپیسیمن ایښودی، هغه چې څه شی ګورم بکټیریا، وایرس یا خولیا، نو دا دې نه پاس کېږي. دا دې نه پاس کېږي نو دا ګوره دلته رڼا وه. ټیک ده. رڼا دې نه وته مې د چېرته راغله، دلته دې سپیسیمن باندې ولګېده، په سپیسیمن باندې بکټیریا دی، وایرس دی یا خولیا د هر څه شی په دې ولګېده، د دې نه رڼا پاس شوه، دې لینز ته راغله. دې ته موږ ابجیکټیو لینز وایو. د دې ابجیکټیو لینز په دې ګوري یا په دې 2 نمبر یا په 3، د دې بیا دا خپل لینز دی. هر لینز مطلب میګنیفیکیشن پاور بیا ځان لري. ټیک ده. نو چې دې کې فرض کړه په دې 2 نمبر لینز باندې موږ دا سپیسیمن ګورو، نو دا رڼا بیا دې 2 نمبر ابجیکټیو لینز ته میلاو شو که نه. دې ابجیکټیو لینز نه دا رڼا لاړه مخکې چېرته دې اکولر لینز ته یا دې آی پیس ته راغله، دلته چې کوم لینز دی هغه ته راغله، او دې آی پیس دغه رڼا ستا په دې سترګو کې په ریټنا باندې مطلب فوکس کړه، نو ته به اوس تصویر وینې. او د دې نه علاوه زموږ سره په کمپاوند لایټ مایکروسکوپ کې دلته یو بلب هم لګېدی شي، بلب. ټیک شوه، چې دغه ورکوټیشن بلب دی مایکروسکوپ کې، هغه زموږ سره په بجلۍ باندې چلېږي، نو دې نه هغه رڼا بیا راتلی شي. نو که ته عامه رڼا باندې دا استعمالوي، او که فرض کړه دغه بلب پکې لګېدلی، نو هغه په کوالټي باندې ډیفینډر ښه مایکروسکوپ کې بیا مطلب زموږ سره دا بلب لګېدلی، دې بلب نه دا رڼا را رواني، د بجلۍ والا بلب ته دا عامه شیشه ده. کلیر.
دا بیا راځي دلته کې په دې سلاید باندې چې کوم سپیسیمن دی په هغه باندې لګي د دې نه ابجیکټیو لینس ته راځي ابجیکټیو لینس نه بیا اکولر لینس او د اکولر لینس نه بیا زموږ سترګې ده نو موږ داسې سټډي کولی اوس د دې موږ د میګنیفیکیشن پاور خبره کوو عام چې کوم زموږ سره مایکروسکوپ دی دې زموږ سره میګنیفیکیشن پاور تقریبا 1500 ایکس دی اوس په دې ایکس ټي کې تاسو پوهیږئ لکه دلته چې کوم سیز موږ سره پروت دی هغه مطلب مایکروسکوپیک دی نه خو موږ ته نه ښکاري خو کله چې موږ دې سیز ته په مایکروسکوپ باندې ګورو دا موږ ته 1500 ګونه غټي کلیر دا خبره اوس یاد ساتئ او بیا د دې ریزولوشن پاور سره هغه دی 0.2 مایکرومیټر دا اوس د ام سی کیوز لپاره یاد ساتئ اوس د دې نه علاوه زموږ سره دلته کې بیا شروع کېږي الکترون مایکروسکوپ دا به داسې مایکروسکوپ وي چې دا به د الکترونو په مدد سره چلیږي مطلب د بجلۍ د کرنټ په مدد سره به دا چلیږي دې کې به زموږ سره خصوصي لینز الکترومیګنیټک لینز ورته وایو دا بر په دې بلکې چې زموږ سره کوم لینز لګېدلي وو ګلاس لینز یو مطلب د شیشې نه جوړ لینز او اوس په دې مایکروسکوپ کې چې کوم لینز الکترون مایکروسکوپ کې چې کوم لینز استعمالېږي هغه ته موږ الکترومیګنیټک لینز وایو لکه فرض کړئ دا زموږ سره مایکروسکوپ دی دا زموږ سره الکترون مایکروسکوپ دی نو دلته کې به زموږ سره سورس اف الکتریسيټي بجلی وي ټیک ده د دې نه به دا بجلی زموږ سره راغلی په دې تار کې دلته پکې زموږ سره یو میټل وي د بجلی مطلب چې بجلی ته بس کې یو میټل وي د دې چې بجلی موږ ورکړه دا کرنټ پر سره روان دي کرنټ مطلب الکترون روان دي کنه د دې نه خاص خصوصیات ساتي دلته کې بردي خپل زموږ سره غل لینز صحیح لینز وي الکترومیګنیټک لینز وي لکه فرض کې یو دا د الکترومیګنیټک لینز به پراته وي دلته کې به زموږ سره هغه سپیسیمن پروت وي سپیسیمن مطلب دا دی لکه فرض کې دا یو څیز دی موږ یې ګورو هغه دا دی زموږ سره نو کله چې د بجلي موږ کولا کړه بټن د الکترون په دې کې روان دی د الکترون ریډیشن بیا داسې روان شو په دې الکترون مایکروسکوپ کې چې کله د الکترون روان دي الکترون ریډیشن روان دي دا به دې نه پاس کېږي د چا نه دلته چې کوم زموږ سره دا سپیسیمن دی دا د دې نه به پاس کېږي نو دلته کې به دا زی او دلته به زموږ سره په یو غټ سکرین باندې دا تصویر موږ ته شروع کړي لکه دلته دا سیز دی دلته به موږ ته دا دومره غټ شروع کړي په دې کې اوس یوه خبر یاد ساتئ چې څنګه موږ په دې سیمپل لایټ مایکروسکوپ کمپاوند لایټ مایکروسکوپ کې موږ خپل سترګې استعمالوي کنه نو دلته موږ په مایکروسکوپ کې سترګې نه استعمالوم دلته به موږ ته تصویر په یو کمپیوټر په سکرین ښکاري او په هغه سکرین باندې مطلب موږ تصویر وینو کلیر بل خبره دا چې دلته دا کوم سپیسیمن دی دا سپیسیمن موږ په یو ویکیوم کې ګورو ویکیوم د څه ځای ته وایي چې هلته به هوا نه وي نو دلته کې به د دې سیز هوا درک دلته نه لګي ځکه هلته کې بیا تصویر به دغه هوا د وجې نه مطلب خراب راځي او بل دا کوم سپیسیمن چې ستاسو دی چې ګوري دا به وچ وي بالکل به وچ وي دا به لونه هم نه وي که لونې بیا به دلته کې تصویر بیا به خراب راځي ځکه د اوبو هغه تصویر به پرې جوړېدی شي نو بهرحال دا زموږ سره دغه شو د الکترون مایکروسکوپ د الکترون مایکروسکوپ کې مطلب دا زموږ سره دا په تور کلر دا زموږ سره الکترومیګنیټک لینزز دي ټیک ده دا به تصویر فوکس کوي دا بجلی دی بجلی دا کرنټ موږ ګورو الکترون روان دي الکترون داسې په بر اوس روان دي ټیک ده دې سپیسیمن نه پاس کېږي دلته کې دا ریډیشن چې پاس کېږي نو دلته کې به زموږ سره ټیک ټاک په کمپیوټر باندې به یو تصویر جوړېږي نو موږ ته به سیز غټ ښکاري اوس دلته کې دا الکترون مایکروسکوپ باندې خو موږ پوه شو د الکترون مایکروسکوپ بیا مزید زموږ سره په دوه قسمه باندې دی یو دی SEM سیم او بل دی TEM ټیم نو د اس مطلب د سکینینګ الکترون مایکروسکوپ سکینینګ الکترون مایکروسکوپ او د ټیم ترانسمیشن الکترون مایکروسکوپ نو دلته کې به اوس په دې باندې خبره کوو چې دا کوم مایکروسکوپ دی دواړه خو الکترون دي خو مطلب دوه قسمه باندې دي نو دلته چې زموږ سره کوم سیم یا سکینینګ الکترون مایکروسکوپ دی دا په دې باندې مطلب موږ یو څیز بیرونی سطح سټډي کوو مطلب بار چې کوم سرفیس دی لکه سپوز موږ سره مارکر دی دا مارکر زره بار نه چک کوم نو دې لپاره فرض که دغه مایکروسکوپ څنګه ګورو تاسو ته پوهې لپاره نو دې لپاره به په الکترون مایکروسکوپ کې کوم استعمالوم سیم ټیک ده سکینینګ الکترون مایکروسکوپ بیرونی سطح په دې باندې موږ چې کولای شو خو اوس یو خبره دا مو اورئ لکه فرض که دا زموږ سره فرض که دا خوليه ده ټیک ده نو دې خولي نه به د دې سپیسیمن نه موږ چاپیره یو میټل مطلب د اوسپنې په شان یو شی به دې داسې چاپیره داسې دا به لازمي چاپیره چې کله ته د یو څیز یو د آبجیکټ د بار نه ګورې د سرفیس ولې چې کې سرفیس ولې سټډي کې نو هغې به دغه سپیسیمن نه بیا ته څه چاپیرې میټل لایک سیز میټل اوس تاسو پېژنئ د اوسپنې شان شی به دې چاپیرې هغه به داسې چې لکه فرض که زموږ سره دا سپیسیمن دی زه تاسو دوباره لیکم فرض دا زموږ سره سپیسیمن دی
نو دې نه ما دلته کې څه شی چاپېر کړو دنه موږ چاپېر کوم میټل لایک سټرکچر ټیک ده میټل موږ د دې لپاره د دې نه چاپېر کړو چې کله دا الکترون راځي د لراغړي الکترون خو دې نه پاس کیږي کنه چې نه پاس کیږي نو دا الکترون د ریډیشن ریفلیکټ کیږي واپس کیږي دسې په واپس کیږي او دلته به راځي موږ ته به د کمپیوټر تصویر په کمپیوټر باندې څه تصویر جوړیږي دا تصویر به دلته په کمپیوټر باندې غټ شو کړی شي دا خو شو د سیم یا د سکینینګ الکترون مایکروسکوپ په اړه خبره د دې په مقابله کې بیا زموږ سره د ټیم الکترون مایکروسکوپ زموږ څه شی دی اوس دې ته ګورو لکه سپوز زموږ سره هم دا مایکروسکوپ دی ټیک ده او په دې باندې اوس موږ یو سپیسیمن ګورو څه شی به پې ګورو دا زموږ هغه سپیسیمن دی نو دې کې د میټل وغیره ضرورت نشته دی ځکه د میټل ضرورت نشته چې موږ دلته کې اوس د دې سیز که هر څه یا خولیا ده یا بل څه ارګانیل دی موږ دنده د هغې سټډي کوو ټیک شو دنده زموږ سره په خولیا کې انتهایي واړه ارګانیل دی موږ هغه سټډي کوو دنده سټډي کوو نو دلته به میټل ضرورت نه بس دا الکترون پرې راپرېږدي دا به دې نه پاس شي ټیک دلته چې کوم سپیسیمن پروت دی دې نه به داسې پاس شي دلته به ستاسو هغه غټ ښکلی تصویر پیدا شي کلیر نو دا شو زموږ سره د الکترون مایکروسکوپ په باره کې خبره اوس دا خبره واورئ چې د الکترون مایکروسکوپ میګنیفیکیشن پاور ډېر زیات دی انتهایي لکه د دې کمپاوند لایټ مایکروسکوپ میګنیفیکیشن پاور 1500 دی 1500 ایکس خو دلته کې د دې الکترون مایکروسکوپ انتهایي زیات سیوا دی د دې تقریبا 2,50,000 د دې میګنیفیکیشن پاور دی کای د 1000 لاک د دې ریزولوشن پاور څومره دی هغه 0.2 نینو میټر لکه مطلب 0 ګوره نینو میټر انتهایی ورکوټ یونټ خبره ځان پوهېږئ لکه فرض که دوه کلوزلی ریلیټډ ابجیکټ د هغو منځ کې فاصله 0.2 نینو میټر وه نو دا تاته دا معلومولی شي کلیر دا مایکروسکوپي تاته معلومولی شي دا زموږ سره نننی ټاپک شو د مایکروسکوپي په باره کې نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي بیا ملاقات کیږي تھینک یو الله حافظ